من يقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد. دا آیتنا مبارکہ دا واللسمی سپاری دا سورة الحج آیت نمبر 14, 15 اور 16 دی. د دین مخکې آیتونو مبارکو کې د منافقینو بیان شو چې بعض منافقینو نه هغه دي چې د دین اسلام په کناره باندې ولاړ دي او په دې اراده باندې دین اسلام ته نږدې شوي دي که موږ ته په دې کې څه خیر د دنیا او سمال دولت کې اضافه وشوه نو دین اسلام کې به موږ داخل شو او کچره په مال دولت کې او د دنیا په جاه او جلال کې زمونږ سي اضافه ونشنه بیا موږ د خپل کفر صحیح دی. الله تعالی په تیرو آیاتونو کې د داسې خلکو مذمت بیان او فرمایلو او د دې په باره کې د جهنم وعید او فرمایلو چې منافق دا هم د الله په نسبت باندې کافر دی او د الله او د الله د رسول دشمن دی او د دنیا د لالچ د وجه نه دین اسلام ته نږدې شوي او د الله په نسبت باندې مدار د کامیابی هغه اخلاص دی او للهیت دی او د الله رضا ده. د دنیا لالچ چې کوم دی چا په زړه کې نو هغه انسان به د هدایت نه محروم وي چې څوک دین په دې وجه خپلوي چې ما د دنیا میلاو شي. نن آیتونو مبارکو کې دا مخلص مؤمنانو بیان دي. د منافقینو نه بس د مخلص مؤمنانو چې چا په اخلاص سره ایمان قبول کړی دی او د ایمان او د اسلام په تقاضو باندې او د الله او د الله د رسول په احکامو باندې چلیږي نو هغوی بیان دی. او صد نبی علیه السلام په باره کې چې څوک د پیغمبر علیه السلام سره عداوت او دشمنی کوي د هغوی بیان کوي. رنبی آیت کې الله تعالی فرمایي چې ان الله يدخل الذين آمنوا بشک الله تعالی به داخل کی هغه کسان چې ایمان راوړي دي او عملوا الصالحات او نیک اعمال کړي دي جنات تجري من تحتها الانهار جنتونو ته به داخل کی چې د هغې د لاندې به نهرونه بهیږي مختلف قسمه. ان الله يفعل ما يريد او الله جل جلاله ذات چې د چا په باره کې د دوزخ یا د جنت فیصله کوي نو الله تعالی ذات نه څوک د پوښتنې والا نشته. الله جل جلاله په خپله فیصله او په خپله اراده کې الله تعالی ذات مختار کل دی او الله تعالی نه څوک پوښتنه کوونکی نشته. په دویم آیت مبارک کې نبی علیه السلام سره د دشمنی او د عداوت کوونکو بیان دی. بعضې خلکو د پیغمبر علیه السلام سره په دې وجه دشمني وه چې په ده باندې دی دا دعوه کوي چې په ما باندې وحي نازلیږي او دا وحي د ده نه په طریقه باندې ختمول غواړي کټ کول غواړي. پیغمبر علیه السلام سره خاص کر مشرکین د مکې او مشرکین د قریشو خاص کر د نبی علیه السلام دشمنانو الله تبارک وتعالی په دې آیت مبارک کې فرمایي چې دی چې د الله د رسول سره دشمنی کوي او دا غواړي چې الله د خپل رسول سره مدد ونه کړي او د الله په رسول باندې د غصې اظهار کوي نو دی د اسمان ته یو رسۍ وتړي اسمان ته د یو رسۍ ورسوي او اسمان سره یې وتړي او بیا دې په باندې وخیږي کوشش دې وکړي دا وحي دا سلسله دې بنده کړي. نبی علیه السلام نه الله تعالی دا مثال پیش کوي چې اسمان سره دې یو رسۍ وتړي او کوشش دې وکړي دا وحي دې د نبی علیه السلام نه بنده کړي نو نه د دې اسمان ته ختل ممکن دي او نه د اسمان سره رسۍ تړل ممکن دي او نه د الله پر رسول صلی الله علیه و آله وسلم باندې د وحي سلسله ختمولی شي او بندولی شي. نو هر کله چې دی دا کار نشي کولی نو دی به خپله دی به د خپله غصه چې کوم دی په دې کې به دی پاتې شي او په دې خپله غصه باندې به دی خپل ځان ته نقصان ورسوي او د الله رسول ته به څه نقصان ورنکړي.
نو په دې دویم آیت مبارک کې الله تعالی دا فرمایي من کان یظن هغه څوک چې ګمان لري الله ینصره الله چې الله تعالی به هیڅ کله مدد ونکړي د خپل رسول سره الله ینصره الله رسوله چې الله تعالی به هیڅ کله مدد ونکړي د خپل رسول سره په دنیا او آخرت په دنیا او په آخرت کې دا غواړي چې د الله د رسول سره د الله مدد ونکړي او د الله پر رسول باندې د وحی دا سلسله منقطع شي الله تعالی فرمایي چې فلیمدد اراده کاږي بسبب یورسی بحبل یورسی دی راکاږي الى السماء اسمان طرف ته دی یورسی وګدکی او ثم یقطع او بیا د کوشش وکړي دا د وحی دا سلسله دی بند کی دا خبره ناممکنه دي د خلکو مبارک اسمان ته د انسان رسیدل دا ناممکن دي فلینظر بیا دی وګوري چې هل یذهبن کیدو ما یغیظ چې د دې انسان په دې تدبیر سره د غصه ختم شو کو ختم نشو یو معنا عام مفسرین او جمهور مفسرین د دې آیت دا کړی ده دیو معنا د دې آیت دا چې فلیمدد بسبب الی السماء د اسمان نه مراد ده کې سقف دی چت دی چې دا انسان چې کوم د نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې غصه دی پیغمبر علیہ السلام دشمن دی دغه دشمنان د نبی علیہ السلام دی او رسي خپل د کور چت سره وتړي د خپل د کور چت سره دی او رسي وتړي ثم يقطع او بیا د خپل ځان پانسی کی ثم يقطع عنقه او بیا د خپل ځان پانسی کی فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ نو آیا په دې طریقې سره به د غصه سره شي او سره ونشي الله تعالی تخبل حبیب او خپل محبوب د مرګران دي چې پیغمبر علیه السلام سره چا دښمنی کړي الله تعالی دا نه برداشت کړي نو په دې آیت کې الله تعالی دا مشوره ورکړي چې ورسې دی وتړي خپل ځان دی پانسی کی نو ځان به ختم کیو د الله رسول صلی الله علیه و آله وسلم رسالت هم ختم نه کیو د الله پر رسول صلی الله علیه و آله وسلم باندې به د وحی د سلسله ختم نه کی وکذالک انزلنا آیات بل آیت کې فرمایي الله تعالی چې انا کفیناک المستهزئین څوک چې تا پورې استهزاء کوي ټوکې کوي هغه خلکو لپاره الله فرمایي چې زکه فیما زبد دې سره پوښم چې تا پورې څوک استهزاء کوي نو الله تعالی همیشه لپاره د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره دشمنی کوونکي ګستاخان رسول الله تعالی همیشه لپاره ذلیل کړی وکذالک انزلنا آیات بینات هم دا غرنګي الله تعالی فرمایي چې موږ نازل کړی دی قرآن لره آیات بینات واضح آیاتونه په صورت کې دا قرآن واضح آیاتونه دي کې هیڅ شک او تردد او هیڅ قسمه شبهه او هیڅ قسمه اجمال بدی کې نشته د هر انسان د لپاره دا قرآن د هدایت ذریعہ ده چا چې دا اخلاص په سترګو باندې قرآن ته کتلی دي او شام چې په اخلاص سره دا قرآن اورېدلې دي او قرآن سټډي کړي دي نو الله تعالی هغه ته هدایت کړي دي وان الله يهدي من يريد او الله جل جلاله هدایت کوي چې چاله اراده و فرمایي دا هدایت هم د الله جل جلاله په توفیق کېږي او دا هدایت هم د الله تعالی په فضل باندې کېږي او چې انسان بدبخت وي د خپل کفر او شرک د وجه نه او بدبختۍ کې دمره انتها ته ورسېږي چې زړه تور شي دغه انسان بیا د هدایت نه محروم وي سبحان ربک رب العزة والسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه أجمعين الله تعالی زموږ ټول ګناهونه معاف نبی علیہ السلام ټول امتیانو ګناهونه معاف خپل رضا او د نبی علیہ السلام کامل اتباع ونصیب ټول حاضرین د ناس ته قبول کړي قرآن پاک زموږ لپاره خپل در کې سفارشي وګرځي په قبر کې په حشر کې پوری صراط باندې قرآن پاک ملګرتیا نصیب کړي نبی علیہ السلام شفاعت نصیب کړي پیغمبر علیہ السلام سره کامل عشق او محبت نصیب کړي نبی علیہ السلام سنت له محبوب کړي مشکلات پریشانه الله تعالی د ټولو ختم کړي بیماران ټول ته شفا نصیب کړي الله تعالی هجر او عمر صحابتونو بار بار نصیب کړي مجاهدین او مبلغین د دین د خادمین مدد او نصرت فرمایي په ایمان زموږ ټولو خاتمه نصیب کړي صلی الله تعالی علی خیر خلقه سیدنا مولانا محمد و آله وصحبه